बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मलगुर राजू په دې ویډیو کې موږ تاسو یو بل एग्जांपल باندې د implicit intent کار کوو. نو راځو زما زوړ پروجیکټ ته یو ریویو اخلو دی پروجیکټ باندې موږ تاسو اولنی بټن دی د سیکنډ اکټیویټي یعنی په اومدی اپ کې چې ما سره بل اکټیویټي هغه به ماته اوپن کړي او بل فایند ناو یعنی موږ ته به میپ کولاو او وزټ یوټیوب دی یوټیوب به موږ ته خلاصو او ایمیل او همداسې اپ انسټال اپ یعنی دا څلور بټنې چې دي به موږ ته نور اپس خلاصو چې کوم موږ سره الریډي انسټال دي او دا په دې اکټیویټي کې دننه په همدې اپ کې دننه بل اکټیویټي خلاصو. نو په دې ویډیو کې موږ تاسو یو بل اگزامپل کار کوو که چېرته موږ سره زموږ خپل بل اپ وي دویم اپ وي نو هغه به تاسو څنګه اکسس کوئ. دې لپاره به زه راشم ورته وایم چې زه به ورته وایم چې مای سیکنډ اپ زه به ورته وایم چې سیکنډ اپ دا د دې آی ډي شوله مای سیکنډ اپ او دیز د براشم ټیکس به ورته ولیکم چې ورته وایم چې مای سیکنډ اپ 2 اپ دا مې ورته واخیست دا د ټیکس شو مای سیکنډ اپ. نو راځو څه کار کوو دا ما سره شو د یو بل وی بټن چې مای سیکنډ اپ ملګرو دې کې ما سره یو خبره مې ذهن ته راغله غواړم چې په دې ویډیو کې زه ته هغه کوم ډسکس کوم. نو زه راځم سپوز که چېرته مثلا دا بټن ما سره ډېر شي او د سکرین نه بهر وځي فار ایگزامپل زه به دغه کاپي واخلم کنټرول سی هلته به پیسټ کوم پیسټ دا څو دانې بټنې ما پیسټ کړلې او آیډیا نه به زه فلحال چینج کوم ځکه دا ایرر ختم شي A او همدغسې B او همدغسې C او همداسې به زه راشم بره ورته به وایم چې D او همداسې به زه بره راشم خلاص. نو دا څو بټنې ما زیاتې واخیستې تر څو دا سکرین نه ووځي دا بټنې. زه دا اپ یو ځل ته انسټالوم ګورو چې څه کېږي. نو زه به راشم ورته وایم چې انسټال کړه دا اپ لږ به منتظر شو ورته. نو ملګرو تاسو وګورئ فلحال موږ سره دومره ځای شته تاسو کولی شئ نورې بټنې واخلئ تر څو دا ووځي او یا زه غواړم دا پورټریټ دی زه لینډسکیپ استعمال کوم ګورم لینډسکیپ کې لینډسکیپ ګوره ښه ما سره دومره سکرین دی او نورې بټنې ما سره لاندې هایډ شولې نو زه نشم کولی هغه استعمال کړم. نو زه اوس مجبور یم چې دا اپ به زه په دې شکل باندې استعمالوم ځکه چې زه کله دا لینډسکیپ کوم نو ما سره سکرین کې ځای نشته دی نو هغه نورې بټنې ما ته نه ښکاري. نو داسې پرابلم سالو کول دپاره ماته سکرول بار پکار دی چې یاره دا سکرولینګ وکړي لاندې. نو د هغې دپاره به تاسو راشئ ملګرو چېرته دیز ته به راشئ دا څومره کوډ چې تاسو لیکلی دا آبجکټس کوډ دا ګوره دې ځینې آبجکټ کوډ شروع شوی دا به تاسو سلیکټ کړئ ته لاندې چې څومره آبجکټ کوډ دی دا به ته کنټرول ایکس کړئ دا ما کنټرول ایکس کړو نو دې ځینې ریموو شو. اوس به دلته که تاسو دلته څه واخلئ سکرول ویو به واخلئ سکرول ویو به میچ پیرنټ واخلئ میچ پیرنټ او په دې سکرول ویو کې به دننه یو بل لینیر لیاوټ واخلئ. نو دا لینیر لیاوټ ما واخیسته صحیح دی لینیر لیاوټ دا به میچ پیرنټ کوي او میچ پیرنټ به کوي. اوس دې لینیر لیاوټ ته راشئ دننه ملګرو لیاوټ په باره کې د انټنټ چې کله خلاص شي لیاوټ په باره کې موږ سره ټاپک سټارټ کېږي او د هغې په باره کې زه مکمله ویډیوز جوړوم نو یې کې موږ تاسو ډیټیل سره وایو چې یاره لیاوټ څو قسمه لیاوټس دي موږ سره او لیاوټ کې میچ پیرنټ شو او ریپ کانټنټ شو بیا یو لیاوټ کې دننه تاسو نور لیاوټس اخیستلی شئ د هغې مکمله ډیټیل باندې به موږ تاسو کار کوو خو فعلا تاسو دومره کار وکړئ چې مثلا دلته سکرول بار واخلئ هغې کې دننه یو لینیر لیاوټ واخلئ او هغې لینیر لیاوټ چې کوم اورینټیشن ده هغه هم تاسو اورینټیشن ورټیکل واخلئ او اوس کوم کوډ چې تاسو کټ کړی او مخکې هغه به دلته پیسټ کړئ چې دلته پیسټ کړئ نو هغه ډیټا به دلته راشي او اوس دوباره رن کړئ تاسو وګورئ دلته دا سکرول بار اکټیو شي اوس دلته راشئ وګورئ تاسو نو که اپ انسټال شي یو ځلې نو ملګرو دا اپ انسټال شو زه ګوره دا سکرول کوم نو دا ګوره دا سکرولینګ کوي لګیا دی ګوره اوس اپ زما لاندې اوبه راځي او همداسې که چېرته ما سره پورټریټ وي نو پورټریټ کې ما سره ځای شته نو ما د سکرولینګ ضرورت نه وي آی ډونټ تھنک چې دا بره لاندې لاړ شي ځکه ما سره ځای شته دی که چېرته د بټن تعداد زیات شي بیا به دا پورټریټ کې هم دا به سکرولینګ کوي. نو زه راځم د کوم اننیسسري بټنس چې دي هغه به زه کوم ډیلیټ وکړم دوباره فار ایگزامپل سی او همداسې کوم ځای پورې ډي او دې ځای پورې ما سره دا بټن اننیسسري و یا نه مې د پکار هغه ما ډیلیټ کړه هغه بټن. نو اوس ما سره زما پروجیکټ فاینل شو د هغې فرنټ اینډ. زه راځم چېرته دیز ته راغلم دلته ورته وایم چې یار ما یو نوی بټن جوړ کړی ده نو دلته ما ته څه کار وکړه اف څه وکړه ما ته ویو ډاټ ګیټ آی ډي از equal to or.id dot my second app شو نو ته ما ته څه کار کوه دیز کې ما ته
انټنټ وچلاوه. نو زه به راشم دلته کې اوس ما سره سیکنډ اپ خو نشته ده، ځکه دې کې چې کوم اپس پراته دي هغه ټول د موبایل خپل اپس دي. نو زه به یو نوی اپ جوړ کړم ځان ته. سمه ده، دا زما فرست اپ شو چې انټنټ پروجیکټ ورته وایي، انټنټ پروجیکټ. نو زه به راشم فایل ته، نیو، او هغې کې به څه واخلم، نیو پروجیکټ. او نیو پروجیکټ کې به زه ورته وایم چې مای سیکنډ ان ډي اپ. دا زما نیکسټ دویم اپ شو. نیکسټ او همداسې به دا فینش واخلم، لږ به ورته منتظر شو تر څو دا لوډ شي. نو ملګرو زما سیکنډ اپ لوډ شو. دا ما سره ګورئ تاسو لکه مای سیکنډ اپ. او دلته به زه راشم، څه به ورته وایم، سمپل دې کې به زه ډېر کار نه کوم، ځکه زه صرف غواړم خپل هغه زوړ اپ نه دا اپ اکسس کړم. نو زه به راشم دلته به سمپل ورته وایم چې یو ټیکس به واخلم، ټیکس ویو. نو دې کې به ورته وایم چې میچ پیرنټ او دلته به شم ورته وایم چې ټیکسټ ورته واخلم چې ورته وایم چې سیکنډ اپ او ټیکسټ سایز 40dp. خلاص دا سیکنډ اپ شو. دې ته به زه یو بیکګراوند هم کېدم. بیکګراوند دپاره به زه راشم، ما څه پکچر ده ما سره، دا فایر پکچر دا به زه کاپي کړم، را به شم انډرایډ سټډي ته، سیکنډ اپ ته. او سیکنډ اپ کې به دلته میډ میپ کې به دا زه دا میډ میپ کې به دا زه پیسټ کړم، ریسورس فولډر میډ میپ. او دلته به زه دا پیسټ کړم او اوکې او فایر اوکې. او دلته به زه ورته وایم چې یار دا چې کوم د ما ته څه کوه بیکګراوند کې ما ته څه واخله، میپ میپ آی سی لانچر نه، زه به ورته وایم چې ما ته څه وکړه، میپ میپ ته راغی که نه، هغه فایل ډاټ جی پی جي دی. زه به ورته وایم چې میپ میپ، نو میپ میپ فایر دا دی راغی. نو دلته تاسو وګورئ، دلته راغی خو ما هغه ټیکس نه ښکاري. ټیکس ځکه نه ښکاري چې د هغې کلر هم بلیک دی او د هغې. نو زه به راشم دلته ورته وایم چې ټیکسټ کلر به زه ورته واخلم هیش، او دلته به ورته ټول 1 به واخلم. نو دا ما سره وایټ کلر شو د هغې، شپږ دانې 1 یا چې ورته واخلم. دلته به زه راشم په دې باندې کلیک کړم، نو د وایټ کلر دا به واخلم چوز. دا ګوره ما سره راغی سیکنډ اپ، دا هغې بیکګراوند شو. او بس خلاص زه راځم دا رن کوم، یو ځل ته انسټالوم د انډرایډ ایمولیټر کې. نو دلته کې به دا انسټال شي، موږ به لږ انتظار ورته وکړو دا انسټال شي دا سیکنډ اپ. نو ملګرو انسټال شو سیکنډ اپ. دا ګورئ تاسو سیکنډ اپ راغی. که زه راشم دلته وګورم مینیو کې به هم سیکنډ اپ موجود وي. مای سیکنډ اپ کلیک کوم، دا راغی. نو زما مقصد چې دی چې د دې اپ نه به زه راشم چې کله زه سیکنډ اپ باندې کلیک کوم، نو دا ماته څه کار کوي، دا ماته دا اپ کولاوي. صحیح دی، دا به راته اوپن کوي. نو فی الحال دا کار نه کوي ځکه سیکنډ اپ باندې کلیک کوم، ځکه په دې باندې ما کوډ نه دی کړی. نو دا په کوم ځای کې دی، دا په دې زما مین دې فایل کې دی. دلته به زه دا کوډ کوم ورته، کلیر ده. نو دلته به کوډینګ دپاره به زه څه کار کوم، دلته به راځم ورته لیکم چې ما ته څه وکړه، my intent. دا ګوره my intent is equal to new intent. صحیح دی. نو نیو انټنټ مې واخیستل. دا یو څه شی دی، دا ما سره ایکسپلیسنټ انټنټ دی، دا امپلیسنټ نه دی. سمه ده، ځکه زه ورته مستقیمه وایم چې یاره ما ته فلانی کس یا د فلانی اپ اکټیویټي ما ته خلاصه کړه. نو زه بلته سټارټ اکټیویټي او دلته ورته وایم چې مای انټنټ. اوس دې ځای کې ما ته څه پکار دی، دې ځای کې ما ته د هغې اپ څه شی پکار دی، پیکیج نیم پکار دی. د کوم یو، د کوم چې سیکنډ اپ دی. نو سیکنډ اپ ما سره دا ده. زه به دلته کې راشم د دې مینیفیسټ فایل ته. مینیفیسټ به زه خلاص کړم. تاسو دا وګورئ ملګرو، دلته ګورئ د دې پیکیج نیم دا شی دی. نو زه به دا کاپي راواخلم. سمه ده، نو د دې کاپي به راواخلم. دې مې کاپي راواخیستله او راشم دلته کې، دلته به لاندې دې ځای کې به ورته وایم یو انټنټ فلټر ما ته جوړ کړه. نو انټنټ فلټر او څه به وکړم، دا به زه کلوز کړم. نو دا انټنټ فلټر کلوز شو او دلته به زه ورته وایم چې یاره ما ته نیم واخله، دې ما ته نیم واخله. څه شی واخله، اکشن نیم. کم آن اکشن نیم، دا مې واخست. سمه ده. نو دې کې به زه څه کار کوم، هغه
package مې چې کوم کاپي راواخیسته د دې بره نه ګوره دلته لیکلی چې package com.example.خان second app دا تاسو د دې نه هم راخیستلی شئ که راشئ دلته packages ته راشئ نو تاسو ته بیا ښیي چې تاسو د package نوم څه شی دی دلته تاسو ګورئ دا دی com.example دا زموږ د package نوم دی په دې کې ما سره ټول فایلز پراته دي کلیر ده دا ما سره package نوم دی او دې ځای نه هم تاسو راخیستی شئ ایزي دلته زه راغلم او دلته به زه څه کار وکړم دې ځای کې به زه ورته یو نیم کېږدم نو my second app د څه شی شو د دې package نیم دی او دلته به زه یو نوم ورته کېږدم سپوز به ورته وایم چې فار ایگزامپل زه به ورته کېږم چې ټارګېټ مې نوم کېښود ورته او دلته به تاسو دا کلوز کړم هغې نه پس به تاسو یو بل اکشن به واخلی کټګوري اکشن ورته وایي نو زه به ورته وایم چې اکشن کټګوري څه شی ورته وایي کټګوري اکشن ورته وایي کټګوري نو دا به واخلی نو دلته کټګوري نیم دا به واخلی او دلته به تاسو ډیفالټ ورته ولیکئ دا به واخیسته او دا به کلوز کړئ سمه ده دا به دلته کې کلوز کړئ دومره کوډ پکار دی بس نور څه نه دی پکار خلاص شو دا ګورئ دا انټن فلټر دی دا تاسو الاو کوي چې یاره تاسو د بل اپ نه دغه اپ اکسس کړه نو زه به دلته کې دا اوس کاپي کړم دا ګورئ دا یې نیم دی دا به زه کاپي کړم د سیکنډ اپ نه ګورئ د سیکنډ اپ نه ما د سیکنډ اپ په مینیفیسټ کې ما دا کوډ کړ او دا به زه کاپي کړم دا کوډ صرف یوازې دومره ایریا دا به زه کاپي کړم او را به شم چېرته خپل فرست اپ ته ما چې کوم مین اپ ده هلته کې به څه کار کوم دلته په انټنټ کې ډبل کوډ واخلم او دلته به دا پیسټ کړم دا مې پیسټ کړه هغې نه پس بس دا اپ رن کړم آی هوپ چې څه مسله نه وي پکې او دا اپ د دې اپ نه زه کولی شم چې دا اپ زه اوپن کړم ډایرکټ نو ملګرو اپ انسټال شو راځم زه مای سیکنډ اپ باندې کلیک کوم آی هوپ چې دا کار وکړي دلته تاسو وګورئ زه دا اپ سټور کلوز کوم نو دا اپ به زه میموري خالي کړم او هغې نه پس به راشم دلته انټنټ پروجیکټ دلته زه په دې باندې کلیک کوم نو دا باید ماته سیکنډ اپ کولاو کړي کلیک دا تاسو وګورئ ملګرو تاسو دا سیکنډ اپ ډایرکټ کولاوي نو دې ځینې تاسو دویم چې کوم اپ دغه تاسو اکسس کوئ کلیر ده ملګرو اوس که چېرته فار ایگزامپل په دې اپ کې تاسو یو بل اکټیویټي اکسس کوئ فار ایگزامپل دا ګوره دا اپ زه خلاص کړم دا د مین اکټیویټي ده سیکنډ اپ مین اکټیویټي نو زه به راشم سیکنډ اپ ته مین اکټیویټي ته نو دې کې به زه یو شی ور زیات کړم ورته وایم چې دا د سیکنډ اپ مین اکټیویټي ده په دې ټکس کې به زه ورته واخلم مین اکټیویټي صحیح ده دا ما مین اکټیویټي نو دا ماته اکسس کوي اوس نارملی خو زه غواړم که دې کې ما سره فار ایگزامپل یو بل اکټیویټي وي نیو او زه ورته راشم ورته وایم چې اکټیویټي او دلته کې ما سره امټي اکټیویټي زه ورته وایم چې دې ما سره دا سیکنډ اکټیویټي ده دا اکسس کول غواړم نو دا هم ایزي ده تاسو به صرف مینیفیسټ کې چینجز راوړئ سمه ده نو دا دغه دویمه اکټیویټي ده ملګرو زه راځم د دویم اکټیویټي کې به سمپل ورته یو کوډ وکړم او دلته به ورته وایم چې یاره سیکنډ اکټیویټي ټیکسټ میچ پیرنټ او دلته به ورته وایم چې سیکنډ اکټیویټي ټیکسټ به واخلم زه دلته ټیکسټ او دلته به ورته وایم چې سیکنډ اکټیویټي ملګرو ویډیوز لږ لینتي کېږي نو ځکه دا ضرور ده دا شی په دې باندې تاسو ځان پوه کړئ ټیکسټ سایز زه به ورته واخلم چې ټیکسټ سایز ټیکسټ کلر شو ټیکسټ سایز کلر نه کلر مې نه ده پکار ټیکسټ سایز مې پکار ده 40 DP دا سیکنډ اکټیویټي شو کلیر ده که دې کې تاسو ایمیج اچوئ نو سمپل ده ایمیج به راواخلئ ایمیج به کاپي کړئ سپوز دا کوین مې راواخیسته دا به کاپي کړئ او لاړ شئ اپ 2 ته دا ګوره سیکنډ اپ او د هغې سیکنډ اکټیویټي ته هلته به تاسو چېرته کوئ ریسورس فولډر پیکیج نه انډرایډ ته به لاړ شئ بېرته او هلته به ریسورس کې به څه وکړه میپ کې به دا پیسټ کړئ پیسټ او هلته به اوکې او کوین یې نوم ده اوکې مې کړه نو زه دلته راځم ورته وایم چې یاره ماته بیکګراونډ کې کوین واچوه بیکګراونډ هغې کې ماته کوین واخله میپ دا ګورې میپ کم آن میپ کوین دا دی راغی دلته دا سیکنډ اکټیویټي شوله او اوس زه راځم څه کار کوم په مینیفیسټ ته به راشئ د دې مینیفیسټ ته به راشئ دا کوم کوډ تاسو دلته وګورئ دلته کې یو بل اکټیویټي جوړه شوې ده رجسټر شوې ده دا ګوره سیکنډ اکټیویټي رجسټر شوې ده دې ځای پورې سیکنډ اکټیویټي ده نو ملګرو تاسو دې ځای کې به تاسو څه وکړئ دې ځای نه دا اکټیویټي ټاګ د بهرني دی
او دلته اکټیویټي بیا سٹارټ شوی دلته سیکنډ اکټیویټي تاسو دغه کوډ چې دا کوم فلټر کوډ تاسو مخکې لیکل او کنه هغه بل ته چې مین سکرین به ښکلاو نو هغه تاسو کنټرول ایکس کې دلته به تاسو پیسټ کې په سیکنډ اکټیویټي کې زه یو ځل ته مخکې دین چې دا دوباره رن کوم ویډیو رن کوم دوباره هغه باندې کار کوم اپ باندې نو زه لازم ګورم دلته په دې باندې کلیک کوم د ګورئ کوم یو باندې دا مای سیکنډ اپ زه کله کلیک کوم نو دا ما سره مین د زما د دویم اپ مین سکرین کولاوي اوس ما کې چینجز راوړسته او زه دا اپ اوس انسټالوم دا به اوس ماته دغه بل اکټیویټي خلاصوي دغه مین اکټیویټي به ماته نه کولاوي نو تاسو لږ منتظر شئ چې دا اپ ری انسټال شي نو ملګرو اپ انسټال شو نو زه راځم ته مای سیکنډ اپ پیلز ډایرکټ کلوم دا ما سره دغه سیکنډ اپ مین اکټیویټي ده که زه ځم د دې اپ بل اکټیویټي ته ځم نو دلته ما کوم بټن جوړ کړی نه دی نو د دې اپ دویم اکټیویټي زه کولی شم د دې اپ نه اکسس کړم چې انټن پروجیکټ ورته وایي دلته به راشم ورته وایم چې مای سیکنډ اپ نو په دې باندې کلیک کوم نو دغه اپ دویم سکرین به ماته اکسس کوي نو دا ټول په دې باندې پورې اړه لري دا انټن فلټر باندې چې د انټن فلټر نه موږ تاسو اکسس کړو نو دا هم یو explicit intent دی چې موږ تاسو ورته مستقیم ویل دی چې یاره فلان اکټیویټي ماته کولاوه په دې پیکج کې یو ټارګټ ته هغه شی ماته یعنی هغه اکټیویټي ماته کولاوه نو دا implicit intent نه دی دا هم explicit intent کې حسابېږي